د شعر د غږ راډیو درنو او قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله یم چې ټول درانه اوریدونکي به روغ جوړ او د صحت جامې به مو پرتن وي. دا د یو ځل بیا ستاسې د خوښې ستورو مزل خپرونه پیل شوه. د نن خپرونې کوربه مو بیا هم د تل په څېر زه عمران الدین نیکمن یم. درنو اوریدونکو، نن درته د ستورو مزل په خپرونه کې د نیشاپور د ناول یا داستان دویمه برخه دروروم. خو وړاندې له دې چې د دوهمې برخې د نشر ورپرانیزم، لومړی ورځمه د تېرې برخې وروستۍ جملې ته راوړم چې تېره لومړۍ برخه په کومو جملو او کومو کلماتو پای ته رسېدلې وه. خو درنو او قدرمن اورېدونکو، یوه هیله له تاسې لرم چې دا خپرونه راسره هم د نورو خپرونو په څېر تر پایه پورې واورئ او ما یوازې پرې نږدئ. تاسې د نیشاپور د شاهین داستان یا ناول په تېره لومړۍ برخه کې اورېدلي وو چې په هغه ورځو کې چې مور مې سخته ناروغه وه، یو ورځ د نیمې شپې په وخت کې په داسې حال کې چې زه او حارس خواږه خوب باندې ویده وو او ورور مو د مور د کټ تر څنګ ویښه ناست و. مور مو د خوبه را بیداره شوه او اوبه یې وغوښتې. زما ورور چې کله منډه کړه تر څو اوبه راوړي نو ویې کتل چې منګی خالي دی. منګی را واخیسته او دغه لاندې چینې ته یې منډه کړه. کله چې منګی را ډک کړ او سم د لاسه بیرته راستون شو، کله چې اوبه په پیاله کې واچول او مور ته یې ورنږدې کړي نو ویې کتل چې مور بیرته ویده شوې ده. هغه ونه غوښتل چې مور بیرته د خوبه را بیداره کړي. په دې فکر کې و چې هسې نه چې د مور خوب مې خراب نه شي. بیا یې د اوبو هغه پیاله په لاس کې ونیوله او همالته د مور تر کټ تر څنګ ولاړو. مور تر سهاره پورې په خواږه خوب ویده وه او ورور مو د اوبو ډکه پیاله په لاس تر سهاره پورې د هغه د کټ تر څنګ ولاړو. سهار چې د مور سترګې پرانستل شوې نو ویې کتل چې ورور مې ورته د اوبو نه ډکه پیاله په لاس کې ولاړ دی او سترګې د خوبه ډکې وي. مور مې د ورور د دې خدمت نه ډېره اغېزمنه شوه او د خپل رب په دربار کې په ډېرې عاجزۍ سره د ورور همت په حق کې دعا وکړه. زه داسې ګڼم چې دا به د مور د دعا پایلې وي چې ورور مو په هر میدان کې بریالی او کامران دی. حسن د لږ څه دمې وروسته یو ځل بیا وویل، ورور مې د ټاټ لباس اغوندي. ناصرالدین ورپرې کړې او ترې وپوښتل، ولې د ټاټ لباس اغوندي؟ حسن ورته په خندا کې ویل، په پیل کې مې د مور او پلار اولاد نه پیدا کېده. همت ورور مې ورته الله تعالی د ډېرو دعاګانو وروسته ورکړی دی. مور مې ورته په کوچنیوالي کې په دې خاطر د ټاټ کالي اغوستل چې د خلکو د بد نظر نه خوندي پاتې وي. خو د ټاټ دغو کالیو د هغه ذهن دومره قوي کړ او په هغه کې دومره عاجزي او نکسر را پیدا کړ چې اوس د ځوانۍ په وخت کې هم د ټاټ د کالیو پرته نور څه نه اغوندي. مور مې ورته په خپلو لاسو ډېر ښه او ښایسته کالي جوړوي، خو هغه په یوې نه یوې بهانې سره د مور خبره شاته غورځوي او د رخت د کالیو د اغوستلو څخه ډډه کوي. کله چې د کوره د کوم کار د انجامولو په خاطر بیرون ځي نو زموږ پلار په دې خاطر چې زوی د خلکو د بدو سترګو نه خوندي پاتې وي هغه ادم کوي. حسن خاموشه شو. ناصرالدین تر څو لمحو پورې په ژور فکر کې ډوب ناست و. بیا د خپله ځایه راپورته شو او وویل، زه درته ډوډۍ رالیږم. د هغې نه وروسته ته ارام وکړه. ستا د ورور همت مینې خلدون ته راتلو پورې ته زما ډېر معزز او دروند میلمه په څېر همدلته اوسه. ناصرالدین پورته شو او بیرون لاړو او حسن په نالیدلي سوچونو کې ډوب پاتې شو. درنو اوریدونکو، تاسې واورېدل چې تېره لومړۍ برخه په کومو جملو او کومو کلماتو پای ته رسېدلې وه. دوهمې برخې ته له دې جملې څخه دوام ورکوو. د نیشاپور د ښار سره نږدې دوه پرلانګه لري په یوه کوهستاني سیمه کې د نه تر لرې لرې پورې پراته د چونې تنورونو سرونه راپورته کړي وو. په دوی کې د یو څو څخه دود خط و، خو څو نور خاموش وو. خو په دوی کې هم تیږې ایښودل کېدې. دا یوې ډېرې پخوانۍ زمانې د تنور تر څنګ زوړ سړی په تیږه ناست و او په ډېر غور او دقت سره یې دې تنور ته کتل. دا د حسن پلار خلدون و. د هغه ږیره او ویښتان سپین شوي وو. د هغه ښي لوري ته د غره په لمن کې دوو ځوانانو جبل راغیستی و
او د چونې لپاره سترې سترې تیږې راپورته کولې او د غره نه به لاندې رانغړولې. لاندې ولاړو دوه نورو ځوانانو به دا تیږې راغستې او بټۍ ته به یې راوړې. کله به چې هم دغه دواړو ځوانانو کومه تیږه د پورته نه ښکته لوري ته راغورځوله نو په لوړ اواز به یې د خبردار غږ کاوه. د هغوی د غږ سره سم به د تیږو پورته کوونکي دواړه ځوانان متوجه کېدل او ځوانونه به یې خوندي کول. د غره نه د تیږو د راغورځونکو دواړو ځوانانو یو ځل د تیږې د راغورځولو په وخت کې په پوره زور سره خبردار غږ وکړ چې دا ځل هغوی یو ډیر ستر ګټ راغورځاوه. په تیږه ناز خلدون د خپل ځای پورته شو. کله چې دغه دروند ګټ لاندې راوغښت او تم شو نو یو ځوان یې د پورته کولو لپاره ورنږدې شو. دا د حسن مشر ورور او د خلدون تکړه ځواکمن زوی حارث و. حارث ډېر ښه قد وخال خاوند او ځواکمن انسان و. ورښکته شو او غوښتل چې تیږه راپورته کړي خو ناهیله شو ځکه چې ګټ یې له ځایه پورته نه شو کړی. ګټ ډېر ستر او دروند و. خلدون د حارث په لور وکتل او ورته یې په ډېر شفقت سره وویل ازویا په پل کې دوه ځایه کړه بیا به یې په اسانۍ سره یوړلی شي. حارث د پل د راغستلو او د دې ګټ د دوه ځای کولو په ځای په خپل څنګ کې ولاړ د بل ځوان په لور وکتل. کیدای شي چې هغه به اشاره کوله چې راځه چې دغه درنده تیږه دواړه یو ځای پورته کړو. هغه بل ځوان چې د حارث څخه لږ څه لوړ او د قوي غړو خاوند و د حارث په لور یې وکتل او په خندا شو. هغه د ټاټ زوړ او شلېدلي لباس اغوستی و او هغه حماد بن خلدون و د حسن تر ټولو مشر ورور او د خلدون ستر زوی. د هغې سترګې د اور د سکروټو په څېر تیزې او د لمبو ډکې وې. ویښتان یې تور او سترګې یې غټې او شریانونه یې د وینو نه ډک وو. مټې د ونو د مضبوطو تنو په څېر وې او خپره او تانده سینه یې د تیږ لوړ غره په څېر پراخه وه. څېره یې د راختونکي لمر په څېر ښایسته او سره بخنه وه. لاسونه یې د څېرونکو ځناورو په څېر مضبوط او ګوتې د ونو د کلکو جرړو په څېر سختې وې. په لاسو کې د اوسپنې یوه ستره او درنده امسا وه چې کیدای شي د تیږو د ماتولو لپاره به یې ترې کار اخیست. کله چې حارث دغه دروند کاڼی پورته نه شو کړی او د ډېرې بې وسۍ په حال کې د همات په لور وکتل نو د همات په مخ بې شمېره جذبې او احساسات خپاره شول. مخې لکه د وینې په څېر راروښانه شو. په لاس کې نیولې اوسپنیزه درنده امسا یې وغورځوله. په دې وخت کې په جسم کې د برق په څېر تیزوالی را پیدا شو. د خوله چونکي شغلې په څېر مخ ته ورغی ورښکته شو او دغه درنده تیږه په خپلو دواړو لاسونو کې ونیوله. بیا یې پښې کلکې کړې او د تیږې د پورته کولو هڅه یې پیل کړه. په دې وخت کې په خپل پوره ځواک سره غږ کړ چې الله. د غږ سره سمې د خپل یو ټکان سره هغه تیږه راپورته کړه او اوږې ته یې ورسوله. د زوړ خلدون په مخ د خوشحالۍ څپې تلې راتلې. په منډه ورغی او هماد یې دم کړ تر څو د نظره نشي. هماد دا تیږه راپورته کړه او د تنور په لور یې وړه. خلدون او حارث دواړو هغه په ستایونکو سترګو کتو. هماد او حارث دواړو ورونو تیږې پورته کولې او د چونې تنورونو ته یې رسولې. خو پلار یې په یوې تیږې ناست او د خپلو دواړو زامنو دغه دروند کار ته یې په شفقت او محبت سره کتل. تر غرمې پورې هغوی دواړو هغه تنورونه ډک کړل او خپل کار یې پای ته ورساوه. دواړه ورونه د خپل پلار خواته راغلل. د پلار کالي هم شلیدلی او هم رژېدلی وو. زوړ خلدون راپورته شو او د خپلې اوږې دسمال را واخیست او د خپلو دواړو زامنو د کالیو څخه یې د ګرد په څنډولو یې پیل وکړ. بیا دوی هر یو هلته پراته خپل خپل پوستینونه را واخیستل او وایې غوستل. د حارث پوستین د اوښ د پوستکي څخه جوړ شوی و خو د همات پوستین هم د ټاټ څخه جوړ شوی و. هغه د ټاټ په دواړو خواو کې وړې ایښودې وې او ورته یې د پوستین بڼه ورکړې وه. همات خپله د اوسپنې امسا را واخیسته او دواړه د خپل پلار سره یو ځای د کور په لور روان شول. د هغوی سره یو ځای هغه دواړه ځوانان چې د غره څخه د جبل په مرسته تیږې راویستلې او لاندې یې راغورځولې هم خپلو کورونو ته ولاړل. درې واړه پلار او زامن خپل کلي ثمرآباد ته راغلل. دا کلی د نیشاپور څخه جنوب لوري ته 4 فړانګه لري وو. په یوې ښایسته کوهستاني سیمه کې پروت و. د دې د اوسېدونکو کورونه د غره په تیږو کې او یا هم د غره په لمن کې خواره واره پراته وو. هغوی درې واړه د غره په لوړه یو کوچنی ښایسته کور ته ورننوتل. هلته یوې ښځې ډوډۍ پخوله. دا د خلدون ښځه او د هماد او حارث مور زینب وه. د دوی کور ته د ورتلونکو سره سم زینب د یوه لرګي په مرسته د خپله ځای راپورته شوه. مخ ته ورغله
او د حماد او حارث مخونه خپل کړل. د هغه یو په خبه کاربا ګوډه ګوډه تلله. درې واړې په خپل کوټه کې کینول او بیا ورته ډوډۍ راوړل. اوهو د خوراک څښاک وروسته دوی ټولو د لږې شیبې لپاره آرام وکړ. بیا راپورته شول. د ماسپښین د لمانځه وخت شوی و. حارث او پلار خلدون دواړو همالته په کور کې د لمانځه لپاره ځانونه تیار کړل او همالته یې لمونځونه ادا کړل. حماد د خپلې مور خواته راغی. مور یې همالته په انګړ کې منتظره ناسته وه. هغه د خپلې مور زینب خواته راغی او همالته ورسره په ځمکه کېناست. زینب خپل لاسونه د هغه په سټ کې راواچول او د هغه په ملا باندې سپره شوه. حماد د هغې امسا هم له ځانه سره واخیسته. بیا د کوره ووتل او د غره لاندې برخې ته روان شول او د غره په لمن کې د بهیدونکي چینې خواته ورغلل. دواړه مور او زوی لاندې راغلل. دواړو اودسونه وکړل. بیا حماد یوه تیږه راپورته کړه او د خپلې مور پښې پرې ومخلې او پای کې یې کړې. بیا دواړه مور او زوی راپورته شول او د چینې تر څنګ په بې دیوالو او دروازو جومات کې د ماسپښین لمونځ ادا کړ. خلدون او حارث هم خپل لمونځونه ادا کړل او بیرون ووتل او د خپل کور چار چاپیر شنو غنمو او وربشو کې د ګوډایي کار پیل کړ. د هغوی د کور څلور خواو کې ان د غره تر لمنې پورې په تدریجي نشیب او ناستې سره نږدې لس تر ګرځایونه وه چې د همدوی خپل ملکیت و. په دې ګرځایو کې غنم، جوار، وربشي، وریجې او نور ډول ډول کرل کېدل. د دې ګرځایو په غاړو میوه لرونکي بوټي، د ګلاب ګلونه او نور هر ډول بوټي او ونې ولاړو. د نری باد په لګېدو سره به د دوی څخه ډېر خوږ غږ راپورته کېده. دا ونې او بوټي هم د دوی خپل ملکیت و. په میوه لرونکو ونو کې ګني، د مڼو، انځرو، بادامو، الوچو، زیتون او الوکاټو شامل وو. دواړه پلار او زوی د آسونو د قدمونو په غږ راپورته شول. دوی دواړو هلته په خپله ځمکه کې کار کاوه. هغوی وکتل چې دوه سپاره په دغه نرۍ غاړه باندې خپل لاسونه رازغلوي. دا لاره د هرات څخه د نیشاپور په لور د تللې لارې څخه را جدا شوي او د دوی د کور په لور راغلی وه. د هغوی تر سترګو لاندې دغه دواړه سپاره په غره راپورته شول او د هغوی ځمکو ته راورسېدل او همالته د خپلو آسونو څخه راکېوتل. خلدون او حارث دواړه ورمخته شو او د هغوی سره یې ډېر ښه روغبړ وکړ. داسې څرګندېده چې دغه پلار او زوی دا دواړه اسپاره د پخوا څخه پېژندل. دا هماغه اسپاره و چې د حسن د نیولو خبرې له ځانه سره راوړی و. پخوا له دې چې دا دواړه خپله خبره وکړي، خلدون پرې رامخته شو او ورڅخه یې وپوښتل: زوی مې حسن چیرې دی؟ ولې تاسو سره یو ځای نه دی راغلی؟ د هغوی دواړو څخه یوې په ډېر ادب سره وویل: حماد چیرې دی؟ خلدون یو ځل بیا په خپل نیولي اواز سره وویل: هغه خپله مور لاندې چینې ته وړې ده. هغوی دواړه همالته هره ورځ لمونځونه کوي. اوس به بیرته راستانه شوي وي. سپرو ورته په زړه نیونکي اواز سره وویل: موږ تاسو ته یو خراب خبر له ځانه سره راوړی دی. د هرات حاکم ناصرالدین حسن له ځانه سره بندي کړی دی. خلدون خبره پرې کړه او ورڅخه یې وپوښتل: ولې زما زوی نیولی او بندي کړی دی؟ سپور په نهیلۍ سره ځواب ورکړ او ورته ویل: موږ ته یې حالت نه دی ویلی. داسې څرګندېږي چې هغه یو زړور، میړني او ځواکمن ځوان ته اړتیا لري او غواړي هغه ته کوم ډېر مهم کار وسپاري. حسن د همدې مقصد لپاره له ځانه سره بندي کړی دی. موږ ته یې ویلي دي چې د هغه مشر ورور حماد بن خلدون ته ووایاست چې که چیرې همت لري نو دلته دې راشي او خپل ورور دې له ما څخه خلاص کړي. دا ځل ترې خلدون په ډېر مدهم اواز سره وپوښتل: ناصرالدین اوس چیرې قیام کړی او زما زوی په کوم ځای کې بندي کړی دی؟ هغه سپور ورته یو ځل بیا وویل: هغه په دې ورځو کې د تولک د ښاره بیرون د شمال په لور په غرنۍ حویلۍ کې مقیم دی او حسن یې هم همالته له ځانه سره بندي کړی دی. هو بلې درنو لیدونکو،
دا ځل خلدون ورته په ډېره مینه وویل راځئ دلته کښېنئ زه به ستاسو د فراق څخه غم وکړم خو زما همت ته دا خبره مه کوئ چې حسن بندي کړل شوی دی که نه هغه به د اور لمبه شي او د ناصرالدین څخه به د بدلې په لور منډې کړي او دا به زموږ لپاره ډېره بده ثابت شي دغه سپور په خپل اس د سپارېدو په وخت کې وویل موږ ستاسو څخه مننه کوو موږ به هرومرو دلته تمشي ووای خو موږ غواړو سم د لاسه خپلو کورونو ته ستانه شو په دې خاطر دلته نشو تم کېدی دواړو سپرو د خپلو اسونو مخونه را وګرځول او غوښتلې چې او د هغه ځای په ځغاسته کړي چې په همدې وخت کې همت را څرګند شو د هغه مور د هغه په شا باندې سپاره به داسې معلومېده چې هغه د دیوال تر څنګ ولاړو او ټولې خبرې یې اورېدلې وې او کله چې هغه دواړه سپاره بیرته روان شول نو هغه د دیوال د اړخ څخه راښکاره شو او په خپل دروند اواز یې وویل تم شئ زما د یوې پوښتنې ځواب راکړئ بیا درځئ دواړه سپاره ودرېدل همت ترې وپوښتل ناصرالدین په کومه سیمه کې زما ورور بندي کړی دی هغه سپور ورته یو ځل بیا ځواب ورکړ موږ درې واړه د خپلو کورونو په لور روانو چې د تولک د ښار نه بیرون په څو میله واټن کې مو د غره د پاسه د سهار لمونځ ادا کړ او بیا مو غوښتل بیرته د خپلو کورونو په لور ولاړ شو چې د ناصرالدین 12 کسه سپاره په منډه منډه راغلل موږ درې واړه ونیولو او د تولک تر ښاره یې بوتلو هلته هغه حویلۍ ته یوړو چیرې چې ناصرالدین اوسیږي د حویلۍ نه بیرون د صنوبر د یوې توندمندې ونې د ډډ څخه یوه رسۍ تړلې وه ناصرالدین حسن ته وویل چې که چیرې دا رسۍ دې راکش کړه او ودې شکوله نو زه به درته داسې یو کار وسپارم چې د مذهب او ملت دواړو لپاره به ګټور وي خو حسن هغه رسۍ ونه شوه شکولی په دې خاطر ناصرالدین هغه له ځانه سره تم کړ او موږ ته هغه پیغام راکړ چې تاسو ته مو ووایه د دې خبرې د کولو څخه وروسته هغه دواړه سپاره روان شول د غره څخه کېوتل او په هغه لارې خپل اسونه په ځغاسته کړل چې د نیشاپور او هرات د لوی لارې په منځ کې د سترې شهاره سره یو ځای کېږي همت ډېر اندېښمن شوی و هغه داسې حال ته راغلی و لکه د یو ډېر بدکار پیلوونکی چې وي د هغه د مخ څخه داسې معلومېده لکه چا چې په زړه کې د اور لمبې بلې کړې وي هغه خپله مور پورته کړه او په پټه خوله کور ته ننوت خلدون او حارث هم خپل کارونه پرېښودل او د همت تر شا کور ته ننوتل همت خپله مور د کور په انګړ کې کېویسته کله چې هغه د خپل امسا په مرسته ودرېده نو همت ورته په ډېر ادب سره وویل ای زما مورجانې اجازه راکړې چې د خپل ورور د خلاصون پسې ولاړ شم هغه به د بندیتوب په حال کې ما غواړي که زه ورنه شم نو څوک به د هغه مرسته وکړي هغه زما ورور او زما د وجود یوه برخه ده زینب خپل امسا په ځمکه ووهله او مخ ته ورغله او په ډېره مینه د همت په ملا لاس کش کړ او ورته وویل هرومرو ولاړ شه زویه خو حسن د سولې او امن له مخې خلاص کړه د چا سره جنګ جګړه ونه کړې که چېرې حسن کوم جرم نه وي کړی نو د هرات والي به یې هرومرو را پرېږدي ای زما زویه ته زما د کور چراغ یې ژر بېرته راستون شه زه به ستا انتظار کوم زویا زما نصیحت له یاده ونه کاږې تا تل د خپل مور د خوشحالولو هڅې کړې دي الله تعالی به دې په هر میدان کې بریالی لري او هیلې به دې تل د ښېګڼو ډکې وي همت لا د هغه ځایه خوځېدلی نه و چې پلار خلدون او ورور حارث هم انګړ ته راننوتل او تر څنګ ودرېدل بیا زاړه خلدون ورته په ډېره ښه لهجه او مینې سره وویل ای زما زویه زه پوهېږم چې ته څه اراده لرې ما خو ویل چې زه به په خپله حسن پسې ځم او راوړم به یې خو اوس دې زه نه منع کوم زه پوهېږم چې زما د اقدام څخه به ناهیله شي خو ځان ته دې نه پرېږدم حارث به در سره یو ځای لیږم بچیانو تاسو د دې کور چراغ او روښنایي یاستئ په کور کې زما او د زینب سره نور څوک نشته یوازې هم تاسو زموږ د سترګو رڼا او زموږ د زړونو راحت یاست اوس ته او حارث دواړه د خپل منزل په لور وخوځېږئ زه په ډېره ناکرارۍ ستاسو د درې واړو ورونو د بیرته راستنېدو انتظار کوم
اوهو هماد او حارث دواړه ورونه د کور د ښي برخې په لور ورغلل. هلته د اسونو په اخور 3 اسونه ولاړو. دواړه ورونه په خپلو اسونو باندې زینونه وتړل. یو ځل دواړه ورونه کوټې ته ورغلل. وسله یې راواغېسته او بیرته بیرون راووتل. هماد د خپل ټاټ کالیو د پاسه زره اغوستې وه. د زرې د پاسه د هغه د ټاټ نه جوړې شوی پوستین و او بیا د دې ټولو د پاسه د عربو د روایتي چپنه اغوستې وه. چپنه هم د ټاټ څخه جوړه شوې وه. په سر یې د اوسپنې خولۍ، په مټو یې د اوسپنو درانه بازو بندونه او په ملا یې توره راځوړنده شوې وه. په یو لاس کې یو ستر ناقوس او په بل لاس کې جنګي تبر و او په اس یې خورجین راځوړند شوی و. هغه خپل جنگي وسایل په خپل اس باندې په ترتیب سره کېښودل. هملته په خورې خپل کمانونه او د غوښو څخه ډک کې خلطې د اسونو د زینونو سره وتړل. بیا یې اسونه را پرانیستل او د کوره بیرون راووتل. هلته په دروازه کې مور زینب د خپل امسا سره ولاړه وه. په یو لاس کې قرآن کریم نیولی و، تر څنګ یې زوړ خلدون هم ولاړو چې په یو لاس کې د نغدو پیسو کڅوړه او په بل لاس کې د دواړو ورونو ته د لارې توښه وه. کله چې دا دواړه ورته رانږدې شول نو هغه دغه دواړه شیان د هماد داس په خورجین کې ور واچول. مخ ته ورغی او د دواړو زامنو مخونه یې ښکل کړل او د صوبې او خیر دعا یې ورته وکړه. دواړه ورونه ور مخته شول او بیا د خپل مور زینب په لاسونو کې نیولی قرآن کریم ښکل کړ. بیا زینب ورته په ډېره مینه او شفقت سره وویل: ورشئ زامنو، زه ستاسو ته خدای پاماني وایم. دواړه ورونه په خپلو اسونو سپاره شول او د خپلې تنګې لارې څخه په وتلو د هرات په لور په تللې لویې شهاره کې ورننوتل. هره لمحه یې د خپلو اسونو ځغاسته زیاتوله او په پوره تیزۍ سره یې ځغلول. هغوی اوس د تولک د ښار په لور روان وو، چیرې چې حسن کوچنی ورور منتظر ناست و. یو ورځ په داسې حال کې چې حسن د سهار د لمانځه د ادا کولو وروسته دعا کوله چې په دې وخت کې څو کسه سپاره په تیزۍ سره د خپلو اسونو سره یو ځای د هغه حویلۍ ته ورننوتل. حسن په دغه حویلۍ کې د بندي په څېر شپې سبا کولې. هغه ته شک پیدا شو چې کیدای شي چې د هغه ورور هماد بن خلدون راغلی وي. دعا یې ژر ژر خلاصه کړه او بیرون راووت. وی کتل چې د حویلۍ په انګړ کې څو کسه سپاره د ناصرالدین تر څنګ ولاړ دي او د هغه سره خبرې کوي. حسن ډېر ناهیلی شو ځکه هغه سپاره اجنبي خلک وو او د هغه ورور هماد پکې ته سترګو نه کېده. هغه سپاره څو لحظې د ناصرالدین سره ولاړو او خبرې کولې. بیا بیرته په خپلو اسونو سپاره شول او په کومه چې راغلي وو په هماغې لارې بیرته ستانه شول. حسن وکتل چې د هغې سپرو د بیرته ستنېدو نه وروسته ناصرالدین لږ څه اندېښمن شوی غوندې ښکاري. کرار راغی او د ناصرالدین تر څنګ ودرېد او په ډېره مینه یې ترې وپوښتل: آیا دې خلکو تاسو ته کوم بد خبر له ځانه سره درلود ځکه ته ډېر اندېښمن او غمګین ښکارې؟ ناصرالدین ورته په نښتې اواز وویل: ستا ان صحیح دی، دا سپاره د جهون د دریاب د غاړو څخه راغلي وو. هلته په دې ورځو کې زموږ د سلطان شهاب الدین او د خوارزم د حکمران سلطان شاه ترمن د نه پای ته رسېدونکي جنګونو یوه لړۍ روانه ده. دې خلکو ماته د سلطان شهاب الدین له اړخه یو پیغام راوړی و. سلطان د یو ډېر بد خبر سره یو ځای د خوراکي او عسکري توکو مرسته هم غوښتې ده. حسن ترې په منځ کې یو ځل بیا وپوښتل: هغه بد خبر څه ډول دی؟ ناصرالدین ورته وویل چې په یو جنګ کې د خوارزم حکمران سلطان شاه زموږ یو جرنیل قطب الدین ایبک نیولی او هغه د اوسپنې په یو پنجرې کې بندي کړی دی. دا هم قطب الدین ایبک دی چې قبر یې د لاهور په یو سړک پروت دی. په هغو ورځو کې چې د سلطان شهاب الدین او د خوارزم د حکمران سلطان شاه ترمنځ سرحدي نښتې روانې وې نو قطب الدین د شهاب الدین د اسونو د استبیل ملازم و. د جنګ په ورځو کې یو ورځ هغه د خپل لښکر د یوې ډلې سره د لښکرو د اسونو د خوراک لپاره د شنو وښو د راویستلو په خاطر ځنګل ته ولاړ. نو د خوارزم شاه د لښکرو ډلې پرې حمله وکړه. قطب الدین په ډېر جرأت سره د هغوی مقابله وکړه، خو څرنګه چې د ملګرو شمېره یې ډېره لږه وه نو ماتې یې وخوړه
او د هغوی په لاسو بندي شو. هغه چې د خوارزم حکمران ته یووړ نو خوارزم ورته د اوسپنې یو پنجره جوړه کړه او قدونی په دې پنجره کې بندي کړ. اوس هغه نوموتی جنرال چې د خوارزم په بند کې دی د پوره میړانې او بهادرۍ څرګندونه یې کړې او ویلي و چې آیا دا به زموږ لپاره شرم نه وي چې دوه مسلمانانو حکمران یو د بل په مقابل کې د جنګ په لیکو کې ولاړ وي. ریښتیا هم د غزني سلطان شهاب الدین او د خوارزم حکمران سلطان شاه په خپل منځونو کې جنګ کول همداسې دی لکه یو ورور چې د بل په خلاف توره ویستلې وي. ناصرالدین د خپلې خبرې د ختمولو په وخت کې ویل دا یو معمولي سرحدي شخړه ده چې ډېر ژر به د دواړو مسلمانو حکمرانو ترمنځ هواره کړل شي. د دې وروسته به سلطان شهاب الدین خپل ټول ځواک د هندوستان په لور متوجه کوي. زه به نن تر ناوخته پورې ستا د ورور انتظار وکړم. که چیرې هغه راورسېد نو زما او ستا د دواړو د خوښۍ ځای به وي او که چیرې هغه رانغی نو زه به سهار وختي د هرات په لور کوچ کوم او د هغه ځای به د ډېرې زیاتې مرستې سره یوځای د جیهون د دریاب په لور ورځم. هملته سلطان شهاب الدین په جنګ کې ښکېل دی او ته به هم زما سره په دې جنګ کې د برخې د اخیستلو لپاره ورځې. حسن لږ څه فکر وکړ او بیا یې ویل آیا زه نن یو ځل بیا د هغې رسۍ د راښکودو او ستا شرط د پوره کولو موقع ترلاسه کولی شم؟ شونه ده چې زه به نن هغه رسۍ وشلوم او ستا شرط به پوره کړم. ناصرالدین ورته په خوشحالۍ سره ویل ته هم دلته تم شه، زه به د دې کار لپاره تیاری ونیسم. ناصرالدین خپلې حویلۍ ته ورننوت. لږه شېبه وروسته بېرته راووت. دا ځلې خپله ساتونکې ډله هم له ځانه سره راوړې وه. ټولو د استبیل څخه خپل لاسونه راوویستل او سپاره شول او د حویلۍ شمال لوري تیږ لوړې غرنۍ سیمې ته چیرې چې د صنوبر هغه پخوانۍ او توندمنده ونه ولاړه وه روان شول. د همدې ونې سره د شرط هغه رسۍ هم تړلې وه. د صنوبر دغه ونې ته د رسېدو سره سم ټول د خپلو آسونو څخه راښکته شول. ناصرالدین د همدې رسۍ تر څنګ ودرېد او ویې ویل د خلدون زویه که نن دې دا رسۍ وشلوله نو داسې یې وګڼه چې د یوه ډېر ستر کار لپاره ستا ټاکنه پوره شوه. حسن ور مخته شو او څنګه چې رسۍ ونیوله او د هغې د راښکولو اراده یې وکړه چې ټکان یې وخوړو. ناڅاپه یې رسۍ پرېښوده او د یوه اواز د اورېدو هڅه یې پیل کړه. د کوهستانونو ترمنځ د ناقوس ښکر چې په پوکولو کې اواز تر لرې لرې پورې رسیږي یو زهرناکه او تیز راغبرګېدونکی اواز یې تر غوږ شو په داسې لهجې سره لکه یو څوک چې بل څوک په ډېره مینه او محبت رابولي. حسن ټکان وخوړو او د ناصرالدین په لور یې وکتل او ورته یې وویل چې د ستورو مزل د خپرونې درنو اوریدونکو، دا وه د نیشاپور د شاهین د داستان یا ناول دوهمه برخه. دا چې په راتلونکې برخه کې د کومو پیښو او موضوعاتو سره مخ کیږو. همت به د صنوبر د ونې څخه راتاوه شوې رسۍ وشکوي او که نه. دا او دې ته ورته پوښتنې به په راتلونکې درېیمه برخه کې ځواب شي. په همدې ځای درنه زه عمران الدین نیکمل اجازه غواړم. تاسو چې هر چېرته استئ خوشحاله او سوکاله ژوند ولرئ، خو موږ در سره هم په دعاو کې یاد ساتئ. الله مو مل ښه وختونه ولرئ.